زه خپله مور کعبې ته وړم خلک خپل ځان رسوي خلک جنت په سر راخیستي او ما جنت اخیستی مهرباني شو هغه چا ته ضرورت کې مې ساه ورکړه هغه چا ته ضرورت کې مې ساه ورکړه هم په ما قیامت کې مې ساه ورکړه ځان مې وسپاره د مور په غېږ کې خدای ته اوس به څه کېږي جنت کې مې ساه ورکړه شاکر صاحب شعرونه دي هوسۍ پړانګانو نه د غرونو شاته پټه شوله بیروره خور د کتابونو شاته پټه شوله د دې جینۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د رونو شاته پټه شوله د دې جینۍ جوړ په پښتو کې تربیت شوی و چې تېرېدله نو د رونو شاته پټه شوله او درمان صاحب د پټپټونی هره لوبه به هغې ګټله د پټپټونی هره لوبه به هغې ګټله چې به زمانه د ګلونو شاته پټه شوله د پټپټونی هره لوبه به هغې ګټله چې به زمانه د ګلونو شاته پټه شوله چې په خپل سر یې د راتلونکي شپې بلا ولیده ورځ د ماښام د اذانونو شاته پټه شوله پروازه ځم نوي ګناه ته منصوبه جوړوم هغه زړه د طوافونو شاته پټه شوله اخري شعرونه وایم ډېر معذرت سره شاکر صاحب تا ښکل کړي وو زونډي زما بالښته راختلي دي میږي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي مننه مهرباني تا ښکل کړي وو زونډي زما بالښته راختلي دي میږي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښته بلا ډېرې مودې تېرې شوې خو اوس هم لا پرته وي دوایي زما بالښته او د مینو چې څه نښې نښانې وي هغه ټول څیزونه وي زما بالښته ستا خوشبو پسې د شاتو د مچیو یو غوبل وي سبایي زما بالښته ډېره مننه ستا خوشبو پسې د شاتو د مچیو یو غوبل وي سبایي زما بالښته او هغه یو تصویر د خدای خبر چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښته هغه یو تصویر د خدای خبر چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښته زما اوښکو لامده کړي وي پروازه په سحر کې کشمالي زما بالښته لاس مې ور ښه جي درمان صاحب فرمایش دی دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم زه خو د شپږو خویندو ورور یم د اختر مخه ده سبا چوټي هم د خو زه به ټیکهداره راځم ډېره مننه دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم زه خو د شپږو خویندو ورور یم د اختر مخه ده سبا چوټي هم د خو زه به ټیکهداره راځم او ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالی لاسونه له بازاره راځم ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناست وي او زه اکثر خالی لاسونه له بازاره راځم عمر صاحب ماښام وي وایم مرغۍ چرته اوترې نه شي زه غر ته ځم خو ډېر په ډډه له چیناره راځم پروا زما خو نه یو زړه او نه واده ماته کړه زه خو په خپله لاره ځم او خپله لاره راځم ډېره مننه دوه شعره په اخر کې ویمه لاس مې ورکړی که مې لاس د محبت اخیستی اوس خپله وینه څکم اوس مې دا عادت اخیستی زه خپله مور کعبې ته وړم خلک خپل ځان رسوي خلک جنت په سر راخیستي او ما جنت اخیستی مهرباني شکریه